په زړه مې ګړ دی او د سترګو نه مې شپه لرې کا لږ ورته ګورمه د مخ نه لوپاټه لرې کا د ننګ په وخت کې چې په خپله خاوره ننګ نه کوي د داسې خلکو نه مې خدایه هدیره لرې کا ما چې در کړې وه نو دې له چې نشې پکې کړه نوره زما د پاکې ځمکې نه حجره لرې کا ظالمې تا خو ترېنه وویستې سینډلو څوکې زما زړګۍ ورلاندې ګیر دی لږه خپه لرې کا ظالمې تا خو ترېنه وویستې سینډلو نوکې زما زړګۍ ورلاندې ګیر دی لږه خپه لرې کا پښتنې ما کوه چې څوک یې په دا نیمه شپه کې جانانه زه یم سپینغار یم دروازه لرې کا